سلامونه وخت مو په خیر د اجمل شهاب فیسبوک باندې او یوټیوب چینل ته ښه راغلاست. په آسیا جام کې بغیر له افغان لوبډلې بله یوه لوبډله هم په دې ونه توانېده چې دغه کارنامه وکړي. نور جزئیات په همدې ویډیو کې وګورئ. یوټیوب چینل لایک او سبسکرایب کړئ. په 2022 کال کې 15 پړاو آسیا جام سیالۍ پای ته ورسېده. دغو سیالۍ کې شپږ لوبډلې هندوستان، پاکستان، سریلانکا، افغانستان، بنګلادیش او هانګ یو بل په وړاندې ولوبېدل چې بنګلادیش او هانګ په لومړي پړاو کې بهر شوي او پاتو څلورو لوبډلو دوهم پړاو ته لاره ومونده چې له یادو څلورو لوبډلو څخه بیا پاکستان او سریلانکا تر پایلوبې ورسېدل چې بالاخره پایلوبه د سریلانکا په ګټه پای ته ورسېده. راځئ چې له دې مو خبر کړو چې په روان آسیا جام سیالۍ کې بغیر له افغان لوبډلې بله یوه لوبډله هم په دې ونه توانېده چې سریلانکا ته ماته ورکړي. افغان لوبډلې په لومړي پړاو کې ګروپي سیالۍ کې سریلانکا خلاف زبردسته لوبه وکړه او له یادې لوبډلې ته یې د 8 ویکټو په توپیر ستره ماته ورکړه. دا نو د آسیا جام سیالیو لومړۍ لوبه وه د سریلانکا او افغانستان ترمنځ ترسره شوه. سریلانکا له یادې لوبې وروسته ښه لوبه وکړه او نورې خپلې ټولې سیالۍ یې وګټلې او تر پایلوبې ورسېده چې بالاخره په پایلوبه کې پاکستان ته هم ماته ورکړه او د اتلولۍ جام یې خپل کړ. هیڅ چا دا فکر نه کوه چې سریلانکا د 15 پړاو آسیا جام سیالۍ اتلولي خپله کړي. دا ځکه چې دوی خپله لومړۍ سیالۍ کې له افغان لوبډلې څخه ستره ماته خوړلې وه. تر دې د کرکټ مبصرینو ویلي چې هن یا هم پاکستان په دغه جام ګټي، خو سریلانکا لوبډلې د ټولو پر مخ څپېړه ورکړه او د یادو سیالۍ اتلولي جام یې په خپل نوم کړ. که چیرې کوم نظر لرئ کومنټ کې شریک، یوټیوب چینل لایک او سبسکرایب کړئ.